د پاکستان د ریک انصاف مشر شیر افضل مروت د پېښور قصه خانه بازار دوره کړی دا او تاجر تنظیمونو سره د 8 ستمبر جلسې په حواله خبرې کړې په دې موقع تاجر تنظیمونو په 8 ستمبر کې دونکو جلسه کې د ګډون اعلان کړی دی ویلي دی چې د خیبر پښتونخوا اسمبلی غونډه بیا بیا زندول ښه خبره نه ده او د پېښور ولس لکه د پخوا په شان نن هم د ملکي امن دپاره قرباني ورکوي د پاکستان د ریک انصاف مشر شیر افضل مروت ویلي دی چې سوونو جلسی کلی دی خو اجازت می چانه هم نده اغسته راتم ستمبر جلسه با یو تاریخی جلسه بی شیر افضل مروت زیاده کلی دا چه دبانی پی تیاری های پوری با ده جلسو سلسله جاروی ده خیبر پختونخوا اسمبلی غونډه بیا بیا زندول هم خواه خبره نده ده پیخور ولس لکه ده پخوا پشان نن هم ملکی ده امن ده پارا قربانه ورکوی 8 ستمبر تا جلسه دا تول ولس تا مخواست رازی پختنو تا بالخصوص کپزوری منی کولو پختنو بیا به چې کم دی میدان ورسره لګو.